بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمانو محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګوره ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. د سیکنډ ایئر د کیمستري فرست نمبر چپټر هم سٹارټ کړو. د فرست نمبر چپټر نومو اس ان پی بلاک ایلیمنټس، یعنی په دې چپټر کې به موږ زیات خبرې د اس او د پی بلاک چې کوم ایلیمنټس سي د دې حواله سره کوم. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به موږ بحث کوو ریاکټیویټي وذ واټر، یعنی chemical reaction of group second. د group second به موږ chemical reaction study کوو. په دې کې به موږ اولنی نمبر باندې ډسکشن کوو reactivity with water، یعنی د group نمبر 2 چې کوم element سي د هغې reactivity به وایو، د هغې reaction به وایو د water سره. زموږ سره په دې group 2 کې کوم element سي؟ Beryllium دی، Magnesium دی، Calcium دی، Strontium دی یا Strontium دی، Barium دی او ریډیم دی. دا خبره یاد ساتئ. په دې بوک کې به دا ریډیم نه وي ورکړی. دا ریډیم یې ولې نه دی ورکړی؟ ځکه چې دا ریډیم چې کوم دی دا زموږ سره ریډیو اکټیو ایلیمنټس دی. څه دی؟ ریډیو اکټیو ایلیمنټس دی. نو د دې د وجې نه په دې ګروپ کې دا شامل دی، خو زموږ سره په ریاکټیویټي کې نه دی ورکړی. مقصد د ریډیم بحث یې نه دی کړی. نور سیم ټو سیم ریاکشن به کوي لکه څنګه چې دا براني کوي. ډاون د ګروپ چې کله راځو بیا به موږ لږ بحث کوو. ریډیو اکټیو ایلیمنټس ورته ویل کېږي. ریډیو اکټیو ایلیمنټس هغه ایلیمنټس ویل کېږي چې کوم ایلیمنټس د هغه نه سپونټینیس امیشن کېږي، ریز خارجېږي، نو هغې ته موږ ریډیو اکټیو ایلیمنټس وایو. Beryllium is the only group 2 elements which do not react with water. زمونږ سره په دې ټول ایلیمنټس کې بیریلیم ټاپ والا چې کوم ایلیمنټ دی هغه اونلی داسې یو ایلیمنټ دی چې دا د واټر سره ریاکشن نشي کولی یا نه کوي. ایون ریډ هیټ که فرض کا موږ دا بیریلیم له دومره هیټ ورکو چې هغه د دې هیټ د وجې نه ریډ شي، سرخ شي، ډیو ټو لیس electropositive nature یا character. د څه د وجې نه؟ د electropositivity nature د وجې نه. د دې electropositivity nature دومره انتهایی کم دی، دا په اسانه باندې الکترون نه لوز کوي. they do not lose electron easily. نو د دې د وجې نه دا د واټر سره ریاکشن نه کوي. که فرض کا موږ میګنیشیم داسې په مارکر شکل کې راوغلو او دا موږ ریډ هارټ کو مین دې له موږ دومره هیټ ورکو چې د هیټ د وجې نه دا ریډ شي، بیا هم د چا سره د واټر سره ریاکشن نه کوي ځکه چې د دې الکتروپازیټیویټي چې کوم دا کمه ده. مقصد دا دی چې دا په اسانه باندې الکترون نه لوز کوي. بیا دویم نمبر پوینټ پکې سره ګروپ 2 ایلیمنټس react with water slowly. که فرض که موږ په کمپیریزن کې خبره کوو د ګروپ 1 ایلیمنټ سره، نو ګروپ 2 ایلیمنټس چې کوم دي نو دا به سلولی ریاکشن کوي. د چا سره؟ د واټر سره ریاکشن کوي. دا خبره یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل ما پکې میګنیشیم اغستی دی، د میګنیشیم ریاکشن کوو د چا سره؟ د واټر سره. نو دا به زموږ سره څه وي؟ ان د پریزنس آف څه شی موږ که فرض که د میګنیشیم برن کوو وذ څه سټیم سره، د واټر سره، سټیم واټر سره، نو زموږ سره به څه وي؟ زموږ سره دا خبره یاد ساتئ چې دا به میګنیشیم اکساید پروډیوس کوي او دا میګنیشیم اکساید چې کوم دی دا به په سالډ فارم کې وایټ سالډ به وي او د دې سره سره هایدروجن ګیس به هم پروډیوس کوي، هایدروجن ګیس به ریلیز کوي. دا خبره یاد ساتئ. د دې نه بعد موږ ذکر کوو د کیلشیم ذکر کوو، د سټرانشیم ذکر کوو یا سټرانټیم ذکر کوو، د بیریم ذکر کوو یا لاندې ریډیم ذکر کوو. نو ریکټ وذ کولډ واټر، دا د کولډ د یخو اوبو سره ریاکشن کولی شي. یعنی کیلشیم موږ راوخلو د واټر سره ریاکشن کوو نو دا به کرسپونډینګ څه پروډیوس کوي؟ دا به پروډیوس کوي څه به پروډیوس کوي؟ دا به پروډیوس کوي زموږ سره کیلشیم هایدرو اکساید په ایکوس فارم کې او زموږ سره څو هایدروجن ګیس به څه کوي؟ دغه پروډکشن به هم کېږي، هغه به ریلیز کېږي. دا خبره یاد ساتئ. مقصد دا دی چې ریاکټیویټي اف ګروپ 2 ایلیمنټس ډاون د ګروپ، که فرض که موږ په ګروپ کې لاندې راځو نو دا به څه کېږي؟ دا به انکریز کېږي چې کله موږ ریاکشن کوو د چا سره؟ د واټر سره. دا خبره یاد ساتئ. سیکنډ ګروپ چې کوم ایلیمنټس دی په هغه کې چې ټاپ کوم ایلیمنټس دی هغې ته موږ بیریلیم وایو. نو بیریلیم د واټر سره ریاکشن نه کوي. سره وجه نه ریاکشن نه کوي، هغه ریزن ما تاسو ته ویلو. خو که فرض که موږ ډاون د ګروپ راځو نو ریاکټیویټي ټوورډ واټر سایډ ته ریاکټیویټي اف ګروپ سیکنډ دا به زموږ سره څه کېږي؟ دا به زموږ سره انکریز کېږي. مقصد دا دی چې باټم کم ایلیمنټس موجود دي هغه مور ریاکټیو دي وذ واټر، د واټر سره
as compared to top چې کوم elements دي دا chemical reactivity with water د چا د ګروپ 2 د اولنې وشو دې سایډ نه سکرین شاټ واخلئ د دویم سایډ ایکسپلین کوم زموږ سره دویم نمبر زموږ سره سني دویم نمبر زموږ سره دی ریاکشن دا ګروپ 2 چې کوم ریاکشنز دي هغه موږ وایو د چا سره د اکسیجن سره او د نایتروجن سره دا خبره یې ساتئ چې کله زموږ سره ګروپ 2 چې کوم ایلیمنټس دي چې کله د اکسیجن سره ریاکشن کوي نو اکساید به جوړي او اکساید څه ته ویل کی باینری کمپاوند اف اکسیجن او که فرض کا نایتروجن وسره ریاکشن کوي نو نایټرایډز به جوړي لکه څنګه چې اکساید دغه شان نایټرایډز هم د خبره اصل reactivity of group 2 elements the group 2 elements reactivity وایو with oxygen سره د اکسیجن سره to form جوړي با پروډوس کوي با سوکو اکسایډز به پروډوس کوي سبا پروډوس کوي اکساید به پروډوس کوي د اکساید ډیفینیشن ما تاسو کړو چې باینری کمپاوند اف اکسیجن د اکسیجن باینری کمپاوند باینری مینز باینری څه ته ویل کی باینری کمپاوندز ویل کی چې یو به اکسیجن وي او د اکسیجن سره سره یو به بل الیمنټس وي نو دې ته باینری کمپاوندز ویل کی څه ته ویل کی باینری کمپاوند اف اکسیجن از کالډ سو اکسایډز به بده کې زمون سره سمپل اکساید دي ساده اکساید دي چې کوم مالیکولر اکساید دي دا خبره یا څه دی لکه فار ایگزامپل زمون سره کیلشیم شو سټرانټیم شو یا بیریم شو نو دا زمون سره مور الکتروپوزټیو دی مور الکتروپوزټیو مقصد دا دی چې د ایزیلی لوز الکترون دا په اسانه باندې الکترون سکی لوز کوي چې کوم یو اټم کوم یو سپیشي الکترون په اسانه باندې لوز کوي نو هغه ته الکتروپوزټیو ویل کی یا ته میټالیک کریکټر ځکه میټل زموږ سره الکتروپوزټیو دي ځکه ته میټالیک کریکټر ویل کی نو دا زموږ سره سری مور الکتروپوزټیو دي مور الکتروپوزټیو مین د ایزیلی لوز الکترون ها نو ریکټ و دا ریاکشن کوي د چا سره د ایر سره ایر مقصد څوک دی اکسیجن سره چې اکسیجن سره ریاکشن کوي ریډلی ټو فارم اکساید دا به څه جوړي دا به اکساید جوړي مایند کې راغله خبره دا خبره هم یا سدی چې کله موږ ډاون د ګروپ راځو په ګروپ کې موږ لاندې راځو کم ګروپ نمبر 2 موږ سٹارټ کړی نه نو د ګروپ 2 ایلیمنټس موږ څه وایو الکلاین ارث میټل ویل کیږي نو چې کم باټم کم ایلیمنټس هغه باټم ایلیمنټس موږ سره دی دا مور الکتروپوزټیو دي د ایزیلی لوز الکترون په اسانه باندې الکترون لوز کوي نو د دې د وجه نه موږ چې په ګروپ کې لاندې راځو د ټاپ نه باټم تر په پیریوډک ټیبل کې نو ریاکټیویټي به زموږ سره څه کیږي دا به زموږ سره انکریز کیږي دا خبره یاد ساتئ لکه فار ایگزامپل زه واخلم ما غسته د کیلشیم دی د کیلشیم ریاکشن د چا سره کوم د اکسیجن سره نو چې کیلشیم ریاکشن کوي د اکسیجن سره دا به زموږ سره څه جوړي دا به کیلشیم اکساید جوړي څه به جوړي کیلشیم اکساید جوړي دا خبره یاد ساتئ ټیک شو یو ریاکشن پکې مالی کله که فرض کا سټرانټیم واخلم نو سټرانټیم اکساید بیریم اکساید دا به ټول داسې څه جوړي دا به اکساید جوړي خو موږ پکې ذکر کوو د بیریلیم چې کوم ټاپ ایلیمنٹ دی they do not react below 600 degree centigrade که فرض کا موږ بیریلیم وایو نو بیریلیم د 600 ډیګري سنټیګریډ نه په لاندې باندې ریاکشن نشي کولای بٹ پاوډر فارم چې کله موږ بیریلیم راوغلو بیریلیم په سالډ فارم کې د دې نه موږ پاوډر جوړ کو میده کو ډیر پاوډر فارم ته وړو بیخي کرشي کو نو څه فارم بیا به سوي فارم برن بریلیانټلی بیا به سوي ډیر په اسانه باندې څه اخلي اور اخلي دا خبره یاد ساتئ Beryllium has very strong layer of beryllium oxide on its surface. که فرض کا دا خبره یا څه دی که فرض کا زموږ سره بیریلیم چې کم دی بیریلیم نه موږ پاوډر جوړ کو او دا بیا موږ سوځو چې کله موږ سوځو اول خو بیلو 600 ډیګري سنټیګریډ دا اور اخلي نه که فرض کا بیا دا موږ سوځو نو څه به جوړي بیریلیم اکساید به جوړي څه به جوړي بیریلیم اکساید به جوړي نو چې بیریلیم اکساید جوړي نو دا خبره یا ساتي دا بیریلیم اکساید لکه فار ایگزامپل دلته موجود دی بیریلیم موجود دی څه موجود دی بیریلیم دا اکسیجن سره ریاکشن کوي د چا سره ریاکشن کوي د اکسیجن سره ریاکشن کوي نو بیریلیم اکساید جوړي دا خبره یا ساتي چې کله بیریلیم اکساید جوړ شي دغه بیریلیم اکساید څه چلو کی دا یو لیر تاو کی څه تاو کی دا سه لیر تاو کی د چانه د بیریلیم نه نو چې بیریلیم لا دا لیر تاو کی مخکې څه خبره مالي کړي پریونت مور اکسیجن ټو ریچینګ وذ بیریلیم نو څه چل بکی دغه بیریلیم اکساید د بیریلیم نه داسې تاو شي یو لیر تاو کی نو د اکسیجن چې کم دی نو دا بیریلیم ته دنه نه ان کیږي نو ریاکشن په ځای باندې سکیږي ریاکشن به په ځای باندې سټاپ کیږي پر در دا ریاکشن نشي کولای څوک بیریلیم د اکسیجن سره د خبره اصل
بیا زموږ سره دی کیلشیم دی بیریم دی او سټرانټیم دی نو دا کیلشیم بیریم او سټرانټیم دا مور ریاکټیو دي ټوورډز اکسیجن سایډ ته اکسیجن چې کله د دې سره ریاکشن کوي نو دې ریاکټیویټي به لږه تیزه وي ایز کمپیر ټو بیریلیم ځکه چې ډاون د ګروپ موږ راځو ریاکټیویټي زموږ سره څه کیږي انکریز کیږي نو چې ریاکټیویټي انکریز کیږي نو دا به موږ څه کوو دا کیلشیم بیریم شو سټرانټیم شو دا به موږ سټور کوو په څه کې په پیرافین کې پیرافین زموږ سره څوک دی فار ایگزامپل زموږ سره هایدروکاربنز یا ویکسز شو په هغې کې به دا موږ څه کوو پای کې به موږ دا سټور کوو ډیو ټو مور الکتروپازیټیو کریکټر د وجې نه دا خبره یاد ساتئ بیریلیم او میګنیشیم چې کوم دی دا د ټاپ ایلیمنټس دي وګورئ په دې ګروپ کې بیریلیم دی او میګنیشیم دی ټاپ ایلیمنټس دي آر ناٹ ها دا به زموږ سره چې کوم دي نو دا به موږ په څه کې څه نه سټور کوو ولې فارم دا یو پروټیکټیو څه ته وایي پروټیکټیو اکساید ډر ځانه یو اکساید جوړي او دغه اکساید بیا د چا نه تاویږي د دې میګنیشیم او د بیریلیم نه لکه څنګه چې بیریلیم دغه شان میګنیشیم هم اکساید جوړي نو دغه اکساید چې کم نه دا بیا راسي د میګنیشیم نه تاویږي د چا نه تاویږي میګنیشیم نه تاویږي او دا د میګنیشیم نه یو لیر تاوي یو لیر جوړي نو دا فردر بیا ریاکشن نشي کولای دا میګنیشیم د اکسیجن ان کېدی نشي نو د وجه نه دا فردر ریاکشن نشي کولای دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره دویم نمبر ریاکشن وذ د چا د اکسیجن سره دریم نمبر زموږ سره موږ وایو د چا دغه وایو دریم نمبر زموږ سره بیا څوک دی دا خبره یاد ساتئ موږ ذکر کوو د نایټروجن ذکر کوو د چا ذکر کوو د نایټروجن ذکر کوو ها خو دا خبره یاد ساتئ چې موږ اکسیجن لا نه ختم کړی دویم نمبر شو دریم نمبر زموږ سره فارمیشن اف پر اکساید د چا پر اکساید چې کله زموږ سره ګروپ 2 چې کوم ایلیمنټس دي د هغې ریاکشن کیږي د چا سره د اکسیجن سره آیا دا پر اکساید جوړي که نه جوړي ان هیټینګ د هیټینګ په ذریعه باندې چې کله ولا موږ څه ورکوو هیټ ورکوو دا خبره یې اصل نو بیریلیم میګنیشیم او کیلشیم دا زموږ سره څه دا زموږ سره ډو ناٹ فارم پر اکساید مقصد دا دی چې کله موږ د اکسیجن په پریزنس کې دې له موږ هیټ ورکوو چاله بیریلیم لا میګنیشیم لا او کیلشیم لا نو دا به اکساید پر اکساید څه کوي پر اکساید باندې جوړي اکساید جوړي خو پر اکساید باندې جوړي ټیک شو دا پر اکساید څه ته ویل کیږي پر اکساید هر هغه اکسیجن کنټینینګ کمپاوند ته ویل کیږي چې په کوم کې د اکسیجن اکسیډیشن سټیټ -1 وي نو دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ پر اکساید وایو ټیک شو د دې نه لاندې چې کوم ایلیمنټ دی بیریم دی او سټرانټیم دی نو دا به ریاکشن کوي د چا سره د اکسیجن سره ټو فارم سو پر اکساید به جوړي پر اکساید به څه کوي جوړي مقصد دا دی چې کله موږ بیریم ریاکشن کوو د چا سره د اکسیجن سره او موږ ول هیټ ورکو ان هیټینګ د هیټینګ په ذریعہ باندې نو دا به موږ سره څه جوړي پر اکساید جوړي پر اکساید هر هغه کمپاوند ته ویل کیږي چې په کم کمپاوند کې د اکسیجن اکسیډیشن سټیټ څه وي -1 وي لکه دا شو بیریم چې کوم اکسیجن دی بیریم او اکسیجن ریاکشن وکي نو بیریم اکساید به جوړي سټرانټیم چې کله ریاکشن وکي د اکسیجن سره نو سټرانټیم یا سټرانشیم اکساید به جوړي دا خبره یا سټي خو کوم اکساید د اکساید پر اکساید ویل کیږي ځکه چې په دې ځای کې او په دې ځای کې په دوه کې د اکسیجن اکسیډیشن سټیټ سره -1 دی نو چې کله د اکسیډیشن سټیټ -1 وی په یو کمپاوند کې د اکسیجن هغه اکساید پر اکساید ویل کیږي دا خبره یا سټي خو څه به وي انډر های پریشر د های پریشر څه د لاندې دغه به کېږي دا پروسس به کېږي دا خبره یاد ساتئ لاست نمبر او فورث ون زموږ سره څه دی فارمیشن اف نایټراید دا زموږ سره فورث ون دی ځکه چې موږ ذکر دلته کړی د اکسیجن او د چا د نایټروجن نو د اکسیجن چې کوم ذکر و هغه ختم شو اوس د نایټروجن ذکر دی فارمیشن اف نایټراید څنګه چې زموږ سره اکسیجن ریاکشن کوي د چا سره د ګروپ 2 ایلیمنٹ سره او دا جوړي اکساید د قشان نایټروجن چې کوم دی د ګروپ 2 ایلیمنٹ سره چې ریاکشن کوي نو دا به جوړي نایټرایډز دا خبره اصل ګروپ 2 ایلیمنٹس burn in some presence of nitrogen د نایټروجن په پریزنس کې چې ګروپ 2 ایلیمنټس هغه برن شي وسوځيږي یا سوځي نو سو ټو فارم آیونیک نایټرایډ دا به څه جوړي دا به آیونیک نایټرایډ جوړي دا خبره اصل خو جنرال فارمولا د دې لپاره به جنرال فارمولا سوي M3N2 دا به د دې لپاره جنرال فارمولا وي ام مقصد سره هغه میټل چې کوم میټل د ګروپ 2 سره تعلق ساتي دا خبره یا ساتي اولینی په نمبر په کې زموږ سره بیریلیم دی بیا میګنیشیم دی او بیا زموږ سره کیلشیم دی نو 3 مول اف بیریلیم موږ راوخلو د 1 مول اف نایټروجن سره بیریلیم زموږ سره په سالډ فارم کې دی میګنیشیم په سالډ فارم کې دی
او زمونږ سره کیلشیم دا ټول زمونږ سره په کم فارم کې دي په سالډ فارم کې دي دا خبره یاد ساتئ نو دوی چې کله ریاکشن وکړي د نایټروجن سره نو دا به څه جوړوي بیریلیم نایټراید به جوړوي څه به جوړوي بیریلیم نایټراید خو دا خبره یاد ساتئ چې بیریلیم نایټراید چې کوم نه دا زمونږ سره په نیچر کې کویلنټ دی او څه دی اولټایل دی کویلنټ دی او ولټایل دی دا خبره یاد ساتئ او د دې نه لاندې چې زموږ سره څومره کمپاوند جوړیږي میګنیشیم نایټراید یا کیلشیم نایټراید یا بیریم نایټراید یا سټرونټیم نایټراید نو دا به زموږ سره څه وي دا به خبره یاد ساتئ نو دا به زموږ سره آیانیک وي دا به زموږ سره څه وي آیانیک کمپاوند وي او په کم فارم کې به وي او په سالډ فارم کې په آیانیک فارم کې به وي او په سالډ فارم کې وي په کوم آیانیک فارم کې وي او په سالډ فارم کې وي دا خبره یاد ساتئ ځکه چې زموږ سره څومره آیانیک کمپاوند دي هغه آیانیک کمپاوند زموږ سره په کوم شکل کې وي زموږ سره په سالډ شکل کې وي دا خبره یاد ساتئ که فرض کا دا خبره موږ وکړو څنګه چې موږ د اکسیجن د واټر ذکر وکړو دغه شان زموږ سره نایټراید هم دي چې کله موږ ډاون د ګروپ راځو څه راځو ډاون د ګروپ راځو په ګروپ کې موږ لاندې راځو ډاون د ګروپ په ګروپ کې موږ لاندې راځو دا ګروپ زموږ سره کم نه دا ګروپ نمبر 2 دی د ګروپ نمبر 2 ته الکلاین ارث میټل موږ وایو د ریاکټیویټي به زموږ سره سکینګ reactivity toward چاته نایټروجن سایډ ته دا به زموږ سره څه کیږي دا به زموږ سره انکریز کیږي دا به زموږ سره څه کیږي انکریز کیږي لکه څنګه چې موږ د اکساید ذکر وکړو دغه شان زموږ سره سره د اکساید او د واټر ذکر موږ وکړو دغه شان نایټراید چې کوم نه موږ ډاون د ګروپ راځو نو په ګروپ کې موږ لاندې راځو نو د نایټراید چې کوم دی د نایټروجن چې کوم دی د ګروپ 2 ایلیمنټس چې کوم دي د نایټروجن سره ریاکټیویټي به څه کیږي ریاکټیویټي به انکریز کیږي دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره سو کیمیکل پراپرټي اف ګروپ سیکنډ